وی بیا شم ماخام زړه مې دردونه کوي، بیا شم ماخام زړه مې دردونه کوي، د مسافر جانان یادونه کوي، او ستا لیونۍ نغمه سندرې وایي، ستا لیونۍ نغمه سندرې وایي، منګل ته ګوره فریادونه کوي، بیا شم ماخام زړه مې دردونه کوي. د بخښونکي مهربانه خدای تعالی په نامه د شمشاد تلویزیون قدمون لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلمو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسې، او د خوشحالۍ څخه یې وډکه شپه مو هم پیل کړې وي. نو بیا دا د هم ډېر زیات خوشحاله یم چې د غزل خبرونه وار رسیدلې ده. د خبرونه په وړاندې کېدو سره سره خپل ټولو تخنیکي همکارانو ستاسو په درانه چوپړ کې هم خدای وکړي تاسو هم د خبرونه تر پای شېبو سره ملتیا وکړي، او د غزل شپه خبرونه په ډېره زیاته مینه له شمشاد تلویزیون څخه وګورئ. لکه څنګه چې په تیرو خبرونو کې زه تاسو سره وعده کوم چې په دې خبرونو کې موږ هغه خپل د هیواد هغه سندرغاړي را میلمانه کوو چې واقعا هنر ته کار کړی، موسیقي ته کار کړی، خپل وطني موسیقي ته کار کړی، او په دې خبرونو کې به زموږ سره یو زموږ خبرونو ته په خپلو ډالۍ باندې ښکلا ورکړه کوي. نو بیا هم خوشحالي چې نن شپه را سره په خبرونو کې داسې یو څوک میلمه ده چې تاسو هم له غږ سره آشنا یاست، او هم له څېرې سره بلد یاستئ. هغه ده منګل استاد. منګل استاد ښه راغلاست، درته په خیر راغلی. په خیر اوسې، ژوندۍ اوسې، آباد اوسې. منګل استاد افغانستان ته په خیر راغلی، خپل کور ته په خیر راغلی، په خیر راورسېدلې، ژوند په خیر تیریږي؟ شکر د فضل دی خدای، الحمدلله. مسافرین په خیر تیریږي؟ په خیر، په خیر یې ونیسم. وطن نه چې لرې خوند پکې نه یې دونه، مګر د وطن مجبوریتو ته چې ګورې، حالاتو ته چې ګورې، نو خبره داسې ده چې زه خو د غونډ افغانستان د خلکو آرامي غواړم، بس زړه مو په خپل ملت باندې ډېر سوځي. خدای دې دلته مې صلح او آرامي راولي. امین امین امین. نو د وطنوالو هم ستاسو په زړه سوځي چې وطن کې سوله راشي، امن راشي. نو هغه مسافرونه چې په هر برخه کې دي، ځکه تاسو هم د وطن یو ستوری یاستئ، هغه څوک یاستئ چې خپل وطنوالو ته د خپل هنر د لارې نه خوشحالي ورکوي، دا یو څو لحظې په خوشحالو کې تیروي. نو چې کله تاسو خپل وطن ته راشي، واقعا چې افغانان ډېر زیات خوشحالېږي. بل خصوص موږ هم دا کوشش کوو چې خبر شو منګل استاد راغلی ده. نو موږ ویل چې منګل استاد راتمن باید زموږ لیدنه وشي، او منګل استاد راشي، هغه خپل څه چې د په زړه کې دي د وطن لپاره دي، هغه به د خپل هنر د لارې نه خپل وطنوالو ته ورسي. نو بیا هم موږ ډېر خوشحاله شو چې راغلی موږ سره د خبرونو کې برخه واخلئ. مسکور دی ودان آباد اوسې. ښه، ژوندی اوسې. خبرې به هم سره کوو، مخته به هم خبرې به ډېرې زیاتې نه کوو. نو اب ورو د خبرونو په سر کې له تاسو څخه چې په سبب منظمې د غزل شپه ده، خو چې خبرې ډېرې نه کوو، دا په سر کې د دوه خبرې وکړي چې د دوه سندرو وخت سره چې دا سره چې استا میمن نوازي سمو وشي کنه، یو نو وای چې لکه خبرې درا سره وکولې. افغانان میمن نواز خلک دي، خبر نشته. موږ هم ډېر خوشاله چې تر سره یو بس تل دی الله ژوندۍ لره کامیاب اوس. مهرباني او خبرونه په سر کې له تاسو څخه چې په سبب موږ ولیدین کې ونازو.
دا وختونا نتیریگی بلتا Bilata, mai
منګل استاد واخین خوند وکاو په دې وکړه دلته هم د پام وړ ګرځیدل یو مونږ هم ډیر زیات خوشاله چې نن شپه منګل استاد تاسو مونږ سره یاسي هغه مسافرون چې اوس مونږ ګوري او د غزل خبرونه ګوري خدای دې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسې او نن شپه منګل استاد هم را سره ده او خکلی خکلی شیرونو انتخاب کړی ده مونږ تاسو په پرنازوي او په ګډ بهتري نو منګل صاحب درته چې د غزل سره دی یارانه غزل میں خوشیگی کم درد ہو کم جون چپ غزل ہو کے دا پہ ڈیر و مست سندر کے نشتا مست سندر یو میاشت بازار لری پس لگانا خور تسپارل کی مگر غزل چی وہ عمر دے انسان چی سونا نسلون راضی اگا خوخی او سونا چی زیاد غزل نشری گی وہ نا شہرت پیدا کی خلق پہ ذہنوں کے د غزل ځان ته خوند د سروکو ځان ته خوند او د ګډاګانو محفلونو ژوند ځان ته خوند لري خو زما غزل ډیر خوخی بالکل همیشه چې کله تا سندرې ویلې د شعرونو انتخاب وکړی ټول د شعرونو آرام انتخاب کړی دا شوخی مې نه خوخی د غزې آرامي چې خلکو ته سکون ورکو د आवाज د شعر چې څوک په شعر د شعر په معنا پوه شي دا لویه سرمایه ده ما د پاره چې د چا دردونه کموم او درد په درد کمیږي یعنی درد په درد کمیږي اوس که مار دی وچی چې هغه د مار او زار د چې بیرته درته پچکاری کوي هغه دی جوړی دا طبي مسله ده دا زما شخصي خبره نه ده واکسین هغه بیرته د مار زهر در باندې پیټه یعنی زد داغو درته خیر وېسه نو غزل هم داسې ده غزل هم څوک چې درد لري غم لري ولا او چې خوشحالي لري هم خوخیږي او دا زمنګ وظیفه ده چې موږ باید خلک ځان په سر راکش کو بالکل دا سه خپل فرهنګ او کلچر دا سه بيځای باید د لاس ورنه کو خپل رسم خپل رواج د غزل مینوال د پخا په شان باندې اوس هم شته کوم شوی دي تاسو په نظر ډیر زیات دی اوس زلندان د غروپا ته بسته کنسرتونه مې ورکړه دا ځوانان دونه غزل اوس خوخی چې دغه د برق سازونه داسې چې د تاریخ ساز ده فطرتن تاریخ ساز ده برقی سامانونه چې پکې استعمالیږي مگر مجبوریتونه دي هنرمندان بیچارهګانې واده ته چیزی دا ګړز ګړوزم چې ور سره نه ژوند تیریږي نو دا بل برخه دا غم یو برخه ده خو زما د غزل برخه ډیر خوخی ډیر زیات مننه کوم انګل استاد بیا ور د خبرو په دې برخه کې تاسو څخه چی بیا مونږ ولیدین کو څه مازه کلو اعتبار سفر گلو اعتبار
زما صفات ندی په وختونو زما صفات ندی په وختونو استاد دا هم کولای شي روخ کول انتخابو خدای وکړي دلدنګ هم د پام وړ ګرځیدلې وي منګل استاد دا راته وي چې د موسیقي پروګرام کې په نوې راست راوړنو دي کومو دوستانو ته وغږیږي ډیر وخت شو ته لکه څه البته زمونږ د افغانستان د رسنوي نلرې پاتې او دا چې په بهر کې تاسو پروګرامونه کوي خپل هیوادوار لپاره او اوس خپل وطن ته راغلی که په دې راته وغږېږي وغږېږي چې نوې امادګي نوي شعرونه موسیقي سره بیرته رانږدې شوی که داسې یو څه لرې ته پاتې دغه دیرش کاله کېږي چې وطن نه لرې ژوند کوو مسافر کله پاکستان کله هندوستان او کله دوبۍ او کله داس ځایونه پنځه کوره مو جوړ کړو پنځه کوره مو وران شو نو چې خپل وطن کې نه نو د چی شي په د موسیقي شوق در سره یې هغه سازیان هغه نوازندگان هغه خلق چې ستا په اصول پیږي یا ور سره بلد یا غستا په غبان دی بلدی نو په امریکا کې خو ډیر مشکل کار دی ډیر چې سړی پیدا کړل چې او تبلی پیدا کړی هغه په ډیر مشکلاتو نو لره پاتې د موزي دام ډیر کم کار کوم نو دونه کار مې نه د کړې ورته وخت نه لرم په دې چې اوس بابا شوای مو د مسیانو غم ما سره سوغرات کاکا وای سوغرات دادا وای سوغرات ماما وای ماما وای واړه واړه د درې نمونه کاکا مسیانو درته ماما وای ماما وای او
مالې پرېږده نو بیچاره ګان زه پی خوشاله کېږم چې راته ماما وای دا څوک چې نه پیږي دیغه دا هغه کوم دیالوګ چې تا ته وای سفن کوي ډیر راته خون کوي خدای چې راته ماما وای بیا دادام پکېشته بابام پکېشته نو په دې مصروف استو د موسیقۍ نه لری پاتې شوې مریشته خبره ده د موسیقۍ هنر ته په کوم سترګ ګوري په دې خاور کې هغه په خاني ارزښت شته زګ خپل موسیقي زموږ تاسو نه ما خدرته ول چې لکه دا نوې موسیقي ورسره اوس نوې راوتلې ده زموږ هغه اصلي موسیقي ته نوې موسیقي خو په بي بي سي په یو مصاحبه کې دی اوریدلې دا خارجانه او دا کله دا مملکت ده او کله هغه مملکت نمونه به سم مشخص درته واخلم دوی پیسې مصرفي چې دغه پرهنګ او دغه خپل رسم او رواج مثلا د اخلاقونو نیولې ته تربیه پورې په دې خلکو باندې مسلط کی نو افغانستان خلکو غریب دی خو دغه شیان لکس ډیر بد تاثیر په دې موزیک باندې کړي هغه اصل موسیقي د افغانستان د ختمېدو په حالت کې ده دغه مات ګډ سونا پر لکه ګلجان خيسته هنرمند دغه محترم ساقي صاحب ورته وي د دې ورور نوم باندې ابراهيم خوسکه نو موږ په دغه درې یو رباب دی او تبله ده په دې باندې گزاره کوي دغه خلک ډیر خوخی ترغه ډیر ګړه زګړو زپورې او زګه اګړه زګړو خو تاسو خبره یو بار مصرف موسیقي ده برقي موسیقي ده نو هر څه په منډه کې داسې تیریږي نو موږ هم دا کوشش کړی شمشاد تلویزیون دا کوشش کړی دی چې هغه سبیر تر برابر کې شیخ زمنګ د فرهنګ او کلچر سره یعنی زمنګ خپل تاریخي موسیقي د کاغذ موسیقي په علاقه تبله درمونیه ده هغه به تر ژوند کې دی او د خپل هیواد هغه بخوانی سندرغاړي چې یو صد د خپل هنر څخه لري پاتې ول بیرته موږ کوشش کوو چې هغه راولو خدا سره سره تاسو داسې وخت د هنرمندانو په شکر زی چې اسرائیل مونږ په شکر زی او مونږ اسرائیل په شکر زی نو دا ژوند په دې زړه کې بسې ابتکارات ما شاء الله اوس هم بس د ملت دعاګانې دي چې دونه پاتې ده لا هم دغونه مګل ساس کته خپل یعنی تاته به دا ښکار چې زه یعنی عمر مې ډیر شو زوړ شم خو غرق غک دي ماشاء الله تر اوسه پوری سفر خنه درغله داسې لکه سونه سونه زړېږي اسې پخیږي اره خبره پخیږي پیګه چې دغه تل دونه کم سره شي پیګه چې ولا دغه کم سری ولاګي دی پکې بیا هم کورمو ودان په دغه سنو سال کې دونه په سر سندره کوو مقصد گزاره کوو اوس گزاره د زړه په وینه کوو حالات چې خوش بیا به مینا کوو بیا به مینا کوو زبردست ډیر زیات مننه کوم انګلو ساز بیا ورو خبرن په دې برخه کې له تاسو څخه چی ساکی پور تشل دمیو جان تیار کالی عمریس ما تلی نکی وی تلوار کلائی تر خودی پپور تبا لبا ختم وزد بے خدا پر دربار کرے غم خور وڑے پغم پخادی کے خدا کدے شراب اختیار کرے منزل رلا رورانا زہم ستڑے تا ہم ستڑے صدی خدا ارمان زهم ستلت
تب هم را سارا گرزی زغلوی کمی هر سورا تب هم را سارا گرزی تب هم را سارا گرزی قدم نسا اسمانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی مالیا دوزی نمیتا شیر مولا نظم مالیا دوزی نظم مالیا دوزی زفخلا بشو جانانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی سفر غواړی زړګیا توا په پورانو لار بیا سفر غواړی زړګیا بیا سفر غواړی زړګیا دا خبر شکرانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی منزل لري لار ورانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی سد خو خدا ارمانا زهم ستړی تم ستړی قدم لیدن خو بیا هم تر اغلاس مننه کو ساس ټول څخه چې تر دې د مزمن سریا سیسمن ملتیا کوي او هغه وريدونکو چې لشمشاد فیم څخه هم د غزل خبرونه اوري خدای دې وکړي چې هغه هم تر دې دمه د خبرونو څخه خوند اخیستی وي او کم غزلونه چې شعرونه چې منګل استاد موږ تاسو سره ډالې کړل خدای دې وکړي تاسو هم هنري تند پرې ماته شوی وي نو بیا هم منګل استاد موږ سره شته د خبرونو یو څو شیبي هم پاتې دي پاتې شیبي به هم له منګل استاد سره تیرو او بیا به ترې نه هم اورو چې موږ دوستانو ته سره ډالې کوي منګل استاد دا براتوي په ژوند کې سړی د غم سره مخ کې یلا د غم لمغه او تاسو ساتي او خوشحالي سره چې کله استاذ ورکه داس یو سراشي هغه د کم دوستان چې تور ته مراجعه کې د خپل زړه خبرې د غوي سره شریکه چې د خپل زړه نه دی بار لکم شي یاره ز په دې غمونو کې څوک نه شریک وم په ځان مې بوج ده
چا سره نه شریکوم خصوصا په وطن کې سړې ژوند کې ډېر شیان دی په زړو په سینې کې پټو ساتي نو دا د انډیوالانو سره چې غمونه سیړي نو ډېر ګټه کې د انسان د صحت لپاره د دې زینه وزي وقت ده مګر زما دغه عادت نشته ځان سره ساتم ځان سره ساتم او بالکل ځین خلک وایي چې موسیقي د روح غذا ده ستا په نظر موسیقي د غم په کمولو کې ډېر رول لري رښتیا وایي رښتیا وایي ډېر رول لري لګم نه چې ډېر غم په کمیږي بالکل کمیږي بيخي انټي باډي د اسمان ته پورته کوي بالکل بالکل دا نو بس الا دې تل سموګ د هوادوار لپاره تاسو ژوند لري چې تاسو هغه خپل غږ تاسو په زړه کې چې سوي خپل هنر د لاري نه خپل لیدونکو ته وړاندې کوي کور مولان سلامت سي بیا هم ورو د خبرونو په دې برخه کې منګل استاد له تاسو څخه چی بیا هم په سونه زوي دیو نظر سمرت
تکمیل دیکھو مرماتا ہے سائلا تکمیل دیکھو مرماتا ہے زند لمبو کو بیا بارا زند لمبو کو بیا بارا زلران خوالے بیا هم ډیره زیاته مننه کوو منګل استاد کور ودان سلامت اوسې چې راغلی زموږ سره ولې زموږ څو شیبې دې تر دې دمه رنګینې کړلې لیدونکو نه هم مننه کوو چې زموږ ملتیا یې وکړله او د غزل خپرونه یې په ډیره زیاته مینه ولیدله. منګل استاد، افغاني موسیقي ته څومره شاګردان روزلی؟ یو خو دا شاته ارمونه چې موږ سره ګلجان او دې غوندې ښایسته ملوډي اواز زما په شاګردانو کې څوک نه لري. منتها خبردار لستونه د لکس غورنی سوق دین دغه سي جنجال ده. او بل شاه محمد می شاگرد او بل قاری صاحب می شاگرد قاری فرید قاری هغه گیم تاسو له ورته ده او ورته ده او نور په شی رسمیت په شی نه ګرځو بس دغه یو درې دانی دي دغه وته یو درې نمونه ولې نمونه دي. ډیر زیات مننه کوم انګل استاد چراغ لی مونږ سره د خبرونو کې برخه واخله د خبرونو د پای شی بیم دي خدا زنه پرې په اخر کې بیا هم در نو روستانه چې هر سمو نازوي نو بیا هم خپل لیدونکو ته خپل افغانانو ته خپل هیوادوارو ته هغه مسافر ورونو ته چې خپل هیواد څخه به هر دي سویل ورته لري مهرباني. بس وایم چې چیرته یې آرام او اسوده دي خدای په دې وطن کې رحم وکي او رحم هم په سوالونو نه کیږي او نه په سوالونو په دواګانو کې دنو بس نو اوس به وخت خدای دې داس خارجی هیوادونه غر کی مونږه تبا کړی اسو امين او په خپلو کې مونږه بیت په خپلو کې مونږ جوړلې چې دا مو الله اصل د دغه ځینه خبره خرابه ده چې مونږه په اتفاق اوسو ولکه یو خارجی په افغانستان شهر بر قدرت راغله په افغانستان کې په ګوندو شوې دغه خلپل خلق دغه سي زغلولې لا تم سره زغلولې بالکل مگر چې امغه سي اتفاقي سو دا وطن خو سو نشي نیوي مگر دا تلفات چې ورکو په دې باندې دی دې ډیر افغانان زوري ټول زمنګ افغانان دي خدای دې ورحم وکړي. مننه کوم منګل استاد، خوشاله اوسې خرجون درته غواړم قدم لیدن کول تاسو نه هم مننه کوم هر څه چې تاسو خوشاله سو کال ژوند لري د منګل استاد خاورو تربیه مو کولیو بخون کې مهربانه خدای سپارم خوشاله سو کال اوسې. کمال کړه دې خلک لاس پور تکری دوه د جنتونو وړي ما ته
هر څه په بدل ستا د مینې سوال کړی دی. زما هر سحر دې ستا شي, زما هر سحر دې ستا شي, زما هر بیګا دې ستا شي. زما ټولې پاتونه زما هر ساد ستا شي, زما هر سحر دې ستا شي, زما هر بیګا دې ستا شي. زما ټولې پاتونه زما هر ساد ستا شي. زما ټول عبادتونه